پاکه هوا، په زړه پورې منظرې، د کونړی سیند د سپو مستی او پتی ربیا مشهور شیریخ هغه سدی چې خلک یې لیدو ته راځي. دا د ننګرهار د کامې ولسوالۍ ده. په تیرو څو کلونو کې دلته لسګونه شیریخ پلورنځي جوړ شوي، لا هم جوړیږي او مینوالې ورځ تر بلې په ډیریدو دي. د شیریخ پلورونکو کاروبار ظاهرا ډیر ښه روان دی. دا چې لس یا دولس کریمخانې دي په کامه کې، همداسې سل یو نیم سل نفر غریب خلک دي کې کار کوي، د خلکو ته د کار زمینه مساعده ده. همدا شان دیقانان شوده دلته راوړي، لکه هر دیقان هر سهار لس کیلو پنځلس کیلو شوده راوړي. هغه ته همداسې کریمخانو والا اخري تقریبا درې درې نیم سوه کورنۍ موږ ته شوده راوړي، نو د هغې خلکو د دیقانانو موږ سره گزاره روانه ده. ډیر کم پیښیږي چې یو څوک د جلال آباد ته لاړ شي او د کامې ولسوالۍ دي ونه ګوري. په ننګرهار کې مشهور ده چې څوک دی ولایت ته راځي او د کامې له لیدو بې برخې کیږي، نو اصلا ننګرهاري نه دی لیدلی. دی ولسوالۍ ته د خلکو ورتګ د نورو ګڼو ګټو تر څنګ د کامې ولس ته د کار زمینه هم برابره کړې ده. د شیریخ مینوال د افغانستان له بېلابېلو سیمو دلته راځي. آمدیم بر تفریح جلال آباد، باز آمدیم ولسوالۍ کامه، آمدیم یک تفریح بر ما شوه، دیگه آمدیم شیریخ خوردن. نظر از معلوماتی که ما دارم، ولسوالۍ کامه به خاطر امن است که اکثریت زیاد مردم کامک است خودشان در نظام هستند. دیگه نمیخوانم که مخالفین یا ای که طالب داعش در بینشان پیدا شوه باشه. د کامه شیریخ هم خ شیریخ ده، ولسوالیم هم نه ولسوالی ده، سرسبز هم ده او د چکر زین هم پکې ډیر دی. یا نگاه د نور ولسوالیګانو سره که څه هم د ننګرهار ځینې سیمې د جګړو او نامنیو شاهدې دي او حتی داعش یا اسلامي دولت ډله او طالبان پکې حاکمیت لري، خو دلته په کامه کې خلک په نسبي امنیت کې ژوند کوي. اوسیدونکي وایي ویاړي چې په ولسوالۍ کې امنیتي ستونزې نشته او کرار کرار کامه په افغانستان کې د مینې، امن او ورورۍ په سمبول بدلیږي. ډېر زیات ورونه راغلي دي د هر ولسوالۍ که مونږ ویو، حتی د ولایتونو نه د نورو ولایتو خلک هم په کامه کې اوسېږي، ژوند کوي. علت یې دا دی چې د کامې خلک الحمدلله اکثره تعلیم یافته دي او څوک چې په خپل کسب و کار باندې اخته وي د هغې داسې لهو لعب ته فکر نه کېږي. د کامې شیریخ له خالصو شیدو نه جوړیږي، ځکه یې د افغانستان په کچه شهرت پیدا کړی دی. په کامه کې د شیریخ بازار نه یوازې د هوا په ګرمېدو سره غوړیږي، بلکې د ژمي په موسم کې هم د دې شیریخ په مینوالو کې کمښت نه راځي.